summer ګرمي. It was summer days. د ګرمۍ ورځې وې. د ګرمۍ ورځې وې. Too ډېره. It is too hot. ډېره ګرمي ده. ډېره ګرمي ده. Friday جمعه. It's Friday. د جمعې ورځ ده. د جمعې ورځ ده. Comb منګس. Comb your hair. ویښته دې منګس کا. ویښته دې منګس کا. Laughing خاندل. I am laughing. زه خاندم. زه خاندم. Time وخت. I have no time. ما سره وخت نشته. ما سره وخت نشته. Dreaming خوب لیدل. Stop dreaming. خوب لیدل بند کا. خوب لیدل بند کا. Mine زما. That was mine. دغه زما و. دغه زما و. Bye د خدای په امان. See you. Bye بیا میلاویږو. د خدای په امان. بیا میلاویږو. د خدای په امان. Again بیا. I tried again. ما بیا خڅه وکړه. ما بیا خڅه وکړه. Confused وارخطا. I am confused. زه وارخطا یم. زه وارخطا یم. Fast جر اور تیز. Make it fast. جر کوا. جر کوا. Well پړونه. Lift your well. پړونه دی اوچت کا. پړونه دی اوچت کا. Stutter انهلیدلې خبرې. Don't stutter. انهلیدلې خبرې مه کوه. انهلیدلې خبرې مه کوه. Banana کیله. Banana is raw. کیله کچه ده. کیله کچه ده. Wrong په غلطه. You are wrong. ته په غلطه یې. ته په غلطه یې. What's څه دي. What's in it. په دې کې څه دي. په دې کې څه دي. Him هغه. Take him away. هغه بوزه. هغه بوزه. Whisper پټې خبرې. Don't whisper. پټې خبرې مه کوه. پټې خبرې مه کوه. You ته. Here comes you. دا دې ته راغلی. دا دې ته راغلی. Pity افسوس. It was a pity. ډېره د افسوس خبره وه. ډېره د افسوس خبره وه. Least لږ. Not the least. لږ هم نه. لږ هم نه. Ready چمتو. Meal is ready. خوراک چمتو دی. خوراک چمتو دی. Us مونږ. Neither of us. په مونږ کې یو هم نه. په مونږ کې یو هم نه. Abuse کنزل. He abused you. هغه تا ته کنزل کړي وو. هغه تا ته کنزل کړي وو. Gesture اشاره. Don't gesture. اشاره مه کوه. اشاره مه کوه. Quickly جر. Speak quickly. جر وایا. جر وایا.
date دغه let's say date زی چې دغه ووایو زی چې دغه ووایو dear هغلته what is dear هغلته څه دي هغلته څه دي with سره I am with you زه ستا سره یم زه ستا سره یم winter جمع it was winter دا جمع و دا جمع و quietly په قلاره speak quietly په قلاره وایا په قلاره وایا look ښکاري you look good ته ښه ښکاري ته ښه ښکاري no پته I didn't know ما ته پته نه وه ما ته پته نه وه my زما try my coat on زما کوټ په اغوستو وازمیا زما کوټ په اغوستو وازمیا say ویل what you say ته څه وایې ته څه وایې hello سلام hello my son سلام زما زویه سلام زما زویه you ته you sing well ته ښکلي سندره وایې ته ښکلي سندره وایې which کوم which to take کوم اغسته دي کوم اغسته دي 10 لس it is 10 June نن لسم جون دی نن لسم جون دی maid لیونی I will go maid زب لیونی شم زب لیونی شم doesn't matter هیڅ خبره نه ده هیڅ خبره نه ده I had to come ما لراتلو ما لراتلو that's enough بس ډیر وشو بس ډیر وشو کم وټ می که خرڅی که خرڅی it is 7:30 am ونیمې بجې دي ونیمې بجې دي Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.